زمون ویډیو چې دا د جنسیاتو متعلق ده بالغ حضرات وګوره کو تاسو وړو سره یا فیملی سره یا هینډ فری استعمال کوي یا دا ویډیو سکپ کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کو تم په چینل نوی دا سبسکرائب کو دا بیل آئیکن هم دباو کې چې تاسو ته دا جنسیاتو متعلق ویډیو فراهم شي ګرانو دوستانو تاسو وګورئ دا یو وړوکی هلک دی او دا چې دی دا زنانه د سره د غلط کارو کوشش کوي او هغه ورسره کوي هم نو دا ډیر زیات نقصان لري دا خو په خپله خوا سړی خو د ماشوم زندگی تباه کوي ځکه چې دی وخت کې کم د جنسیاتو متعلق مسائل پیدا شي نو هغه بیا ترومره نه روکیږي او دې سره په نفس کې کجی کمزورې پاتې کېدل دا همی او اکثر دا وی چې یو ماشوم د وخت نه مخکې بال بلوغ ته هم رسی چې دا غنه غلط کارونه کوي بل د ټولو نه غټه د غیدا ده چې دا ماشوم د وړوکوالي نه په ګناه عادت شي او د سره شعور خدا نه وی چې دا سوک دی یا سوک نه دی دی بیا هر کوغه محرم دی کې غیر محرم دی دی هغه جنکو ته یا خزو ته د شهوت په نظر ګوري او دا عادت د پوخ شي نو دا ډیر یو غلط کار دی او د دې ماشوم زندگی دا مکمل تباہ کیږي نو تاسو داسې کوستاسو واړو وی الکان وی او داسې خوشی ځکه جنې وی یا خزی وی او غی سره وی نو په هغه هم خیال ساتي ځکه چې لکه مونږ خو د وړو زنانو یا د وړو ماشومانو جنکو خیال ساتو خو الکان مونږ بے غور پرې خوي نو څنګه چې وړو ماشومانو دې ته تکلیف رسی او دې سره چې دا قسم کارونه کیږي داسې الکانو سره هم کیږي نو د جنکو نه زیات چې په خپلو الکانو چې دی نو نظر وساتئ ځکه چې دا بې غورې دی بار ګرځي نو د هر قسمه استعمالېدی شي خپل واړه چرې هم یوازې مه پرېږدئ امید دي چې ویډیو به ستاسو خوښ شوي که ویډیو هم خوښ شوي لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ موږ ته اجازت راکړئ د لوی الله فامان.